شعیب ملک له لوبډلې بیل او بیرته کور ته ځي. سلام او مینه دوستانو، په یوې بلې نوې او په زړه پورې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم. که زموږ له چینل سره نوي یوځای شوي یاست، دغه چینل درسره سبسکرایب او په خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ، تر څو زموږ د راتلونکو ویډیوګانو په باره کې خبر درکړئ. موږ تاسو ته دغسې په زړه پورې نوې او تازه ویډیوګانې خپروو. پاکستان کرکټ بورډ په خپله رسمي فیسبوک پاڼه لیکلي، د پاکستان کرکټ لوبډلې آلراونډر لوبغاړی شعیب ملک د کورنۍ ستونزې له امله له انګلستان څخه بیرته کور پاکستان ته راځي. بورډ دا نه ده واضح کړې چې شعیب ملک کورنۍ ستونزه څه دی، او نه یې په خپله شعیب ملک د کورنۍ ستونزې پوره وضاحت ورکړی. ملک د هندۍ ښکلې پیغلې او د ټینس لوبې تکړه لوبغاړی ثنا مرزا سره واده کړی او له یوې لور وروسته یې څه وخت وړاندې زوی هم پیدا شوی چې دواړه پرې زیات خوشحالي هم څرګنده کړې وه. له دغې مېرمنې مخکې شعیب ملک له یوې پاکستانۍ پیغلې سره د مینې تار درلوده او بیا یې ځان ته واده کړه، خو وروسته له هغه چې هند ته د لوبو سفر پر وخت یې ثنا مرزا باندې سترګې خوږې شوې، نو لومړۍ ښځې یې پرېښوده او بیا یې تر منځ زیات وخت دعوا وچلېده او بالاخره لومړۍ ښځې ترې طلاق واخیست. شعیب ملک په داسې حال کې چې په ناڅاپي ډول پاکستان ته راګرځي، تېره ورځ یې په یوه تمریناتي لوبه کې یوازې 4 منډې جوړې کړې. شعیب ملک په راتلونکې 40 ورځې تمریني لوبه کې چې د مۍ په 5مه نېټه ترسره شي او هم به د همدې کوربه هیواد انګلینډ په وړاندې د 15 ورځنیو لوبو لړۍ لومړۍ لوبه چې د مۍ میاشت پر 8مه نېټه په اول کې ترسره کېږي شتون ونه لري. پاکستان کرکټ بورډ ویلي دوی شعیب ملک ته د 10 ورځو لپاره رخصت ورکړی او وروسته به په انګلستان کې له ملي لوبډلې سره یوځای شي. دا په داسې حال کې ده چې د روان نړیوال 50 ورځې جام لپاره ټولې ګډون کوونکې لوبډلې په درنو تمریناتو او پلانونو بوختې دي، ترڅو د انګلستان په کوربهتوب دغه نړیوال جام ته ځان تیار او برابر کړي. پاکستان به د انګلستان سره تر سیریز وروسته د مۍ میاشتې پر 24مه له افغانستان او د همدې میاشتې پر 26 تاریخ له بنګلادیش سره نړیوال جام مخکې د تیاریو یا ورم اپ یا تمریناتي لوبه هم ترسره کړي. شعیب ملک د پاکستان یو له تجربه کار او پیاوړو لوبغاړو شمیرل کېږي. د پاکستان کرکټ بورډ به هڅه کوي چې شعیب ملک حتما لوبډلې ته ژر راستون شي، ځکه هغه د خپلې تجربې له مخې هم د پاکستان په بریا کې مهم رول لوبولی شي. مننه دوستانو چې زموږ ویډیو مو تر اخره وکتله، نو ضرور دغه چینل درسره سبسکرایب کړئ. د کرکټ تازه او په زړه پورې معلومات خپروي. والسلام.